مصنف رحمت الله علیه مسره واده کړي وکنه څه مثال ولا جواب ناقص ولا خبرې گردنونه ته خاینن دي اجوب ولا اخیری خبرې دي کنه بیا ورپسې ان شاء الله ناقص ورور ته ګوره مخته خبره کوي اجوفیایی دی اجوفیایی ولا گردان خی خو اسباب افتعال دی باب افتعال نه د تخیصی ده سبب افتعال کې د دې څه مثال کېدلی شي هغه مثال مو سره د الاختیار مو کتلو برگزیدن څه معنی د یو شي اختیارول ښه کنه صحیح ده اختیار کول تل شي کنه اخترنی مو اختیار که صحیح ده مو غوره وګڼه مو در چاڼ کا دې تل شي اخترنی نه اختار څه معنا شو دی شاعر چاڼ کړلو برگزیدن څه معنا د پسند کرنه صحیح ده شای خواخ کی یختار معنا خوخوي پسند کوي اختیارن په پسند کول سره بده سینور به دین خپل گردان کیږي خودی کی خبره تغیق شې د اختار اصل کې و څنګه صحیح ده اصل کې څنګه و دا ټکه اختیار نه لیکل کنه یې سره د صحیح ده اختیارا و اصل کې اختیارا او دې کې قاعده کومه وا چلیدله سده یا په مالف سره بدل کدي قال باع ولا قانون پکې و چلیدو کنه هغه دی وجه نشش ولا دا یې سده د په الف سره بدل شه اختارونه جوړ شول صحیح ده اندس یختارو اصل کې و یختیرو ورکه قال باع قانون وشل د کله یا متحرک یو متحرک کنه دینه مخکې حرکت روشي فتحه نه دا بیا چې سره بدل الف سره بدلای کنه یختیرونه جوړ شول یختارو اوس گردان دی ول څنګه کې اختارو اختارت اختارتا اخترنا اخترتم اخترتو صحیح ده د سی اخره پر یا اخترتو اخترنا یختارو کې اوس څنګه گردان کې یختارو یختارانی یختارون تختارانی یخترنا د سی اخره پر کېږي ورور بس صحیح ده مثل اقتاد دوی سر ټول دی ورکه اقتاد ول طریقه چلیږي لګه اقتاد کې مو څه خبره څه کړي هغه ځکه امر صيغه مو اقتد جوړ کړي وکنه اقتد د ځکه به امر څه څنګه جوړه اختر صحیح ده اختر نه ده اختر صحیح ده اختر ده اځ کې اقتاد وکنه د ځکه ګوره اختارو ده د ځکه اسم فاعل تی اسم مفعول ظرف صيغه کې شوند رسل کاځ کې مقتاد میاله وکنه خو اصل بدال و امر ول چو مقتویدن ایدی ول به اسم فاعل مختورن د اصل کې صحیح ده خداوا په الف سره بدل شو د ونه جوړ شو د مختارن او د دې کې اسم مفعول څنګه مقتودن وکنه دی ول اسم مفعول برسي مختورن ظرفیان د سره سیخه مخته اجوفی واوی اسباب استفعال اسباب استفعال د اجوفی واوی خیس واو په کې استعمال منس کې هغه ده الاستقامت خو پښتو کې مو استعمالو کنه سپلن کې سړی کې استقامت شته او نشته او چې شتل شي استوار شدن سیده کېدل دل شي بالکل سړی سیده سکس شي استوار ازمکه چې شتل شي بالکل سم زکه ازمکه یې ښه کنه ډالې و ډولې کاندي او جکې ورکی نه صحیح ده میتل شي استوار ازمکه مستقیم ازمکه صراط مستقیم من سیده لار صحیح ده مستقیم من سیده سړی استقام یستقیم استقامت نوز د استقام اصل کې څنګه و استقوما واو د ورکی کنه استقوما قال باع ول قانون پکې و چلی دو چېونه جوړ شل استقام عوام طالب سره بدل کو کنه دم څنګه کړي استقوما د کا د واو له حرکت مکاف تیر کو کنه به واو الف سره بدل کو استقوما نه استقامه جوړ شو اوس مزي ول گردانه سند استقامو استقامت استقامو سیدا استقامت استقمنا د اخره پر نور وکي اندس یستقیم اصل کې څنګه یستقویمو سیدا دی ول حرکت مختکاف ته لړا واو ول کنه یستقویمو قیوم جوړ شو کنه یستقیم عوام بیا یې سره بدل کو ځکه څه قاعده چې شده سوانه مخکې زیرو شي به بي سره بدلای کنه یستقیمون جوړ شولو استقامت اصل کې و استقوامن او ول حرکت مې چې تیر کړل کاف تیر کو کنه کچې تعمیر کړل استقوامن صحیح ده ندی کې د شالو کو څکلا الف سره بدل کو کنه استقامن جوړ شو کنه یې سره بدل کړو صحیح ده بیا غنه بعد اخر کې متاور زیاته کړل صحیح ده تایعی وزی وتل شي کنه کدی چې یواز د پاره نه خدای زیاتول شي استقامتن فهو مستقیم اصل کې مستقیم صحیح ده
واو مو په ی سره بدل کول امر منه استقم سیده شا استقم استقیما استقیمو استقیمی ته سیده شا والنهي عنه لا تستقم ما سیده کیږه وته لا تستقم ما سیده کیږه الظرف منه مستقام ظرف نشرسی مستقام استقام در اصل استقواما بود استقام په اصل کې استقواما و سیده بقاعده 8 بقاعده 8 هشتم د اتمه قاعده په وجه حرکت واو به مقبل دادا د واو له حرکت مخکې تیر کو کنه استقوامه کې د کاف ساکن ده کنه یو ول زبر کاف تیر کې چې جوړ شول استقوما جوړ شول سیده واو را الف کردن د واو می په شی بدل کړلو الف سره نو استقامت نه جوړ شولو یستقیم در اصل یستقیمو بود یستقیم فاصل کې یستقیمو بعد نقل حرکت واو د واو له حرکت مو ویر کړلو به مقبل مخ کې تکشته میر کو هغه کاف ته میر کو کنه خابجی شو واو بقاعده 3 واو په دریمه قاعده وجه بنه یا شد یا شولا یستقیم تنا جوړ شول سیدا استقامتا در اصل استقامتا په اصل کې علامه هو المشهور لکه څنګه مشهور ده کنه علامه هو المشهور څه معنا ده لکه څنګه چې مشهور ده استقواما بواده دا چې شو استقواما وو بعد اعمال قاعده یقال دی قاعده دی یقال ته عمل ورکول نه بعد ورسته دی اعمال ورکول سیدا قاعده یقال و قاعده هم دي کې چلولې ده کنه الف به التقاء ساکنین افتاد اغه نه بعد بدی کې د الف صدا د التقاء ساکنین په وجه غرزیده لدخه وتا در اخر برای عوض وتا در اخر به اخر کې کومه تا ده کنه برای عوض د پاره افزودند زیاته کړي د افزودند چې شتل شي زیاته کړه استقامتن شد ششولو استقامتن شولو مستقیم در اصل مستقومون بود دا پسل کې مستقومون وو خامخته خبره کی کنه مستقیم در اصل مستقیمون بد مثل استقیم په شان د قاعده پکې چلیدل در ان تعلیل کردن ده باقی تعلیل کړه د سیده در امر و نهی په امر او نهی صيغو کې و در دیگر صيغ مضارع مجزوم او نور د مضارع ولکه مجزوم صيغه څه دي لکلام امر په داخل شي و غیره عین با التقاء ساکنین افتاد عین پکې د التقاء ساکنین دی وجنه غرزدل عین ور کې چی شي دي زګي واو دا کنه استقیم وګوره ور کې غرزدل کنه استقیم لا تستقیم یستقیم سیدا وهكذا عمده شته در یستقمن و تستقمن د استقمن ته تستقمن صيغه چی شي د جمع مؤنث غیب او د حاضر صيغه ده کنه سیدا د کې څه شي دی واو غرزدل ده وان محذوف خداغه د محذوف واو څه ده با وقت لحوق نون ثقيله و خفيفه پس کله نون سکینات خفيفه اور پس څور ولګيږي ور خاص شي غانه در امر و نهي باز آید انداغه حذف شو واو یا دا واپس رسیور کی سیدا دیت وان محذوف ا حذف شو شای با وقت لحوق سکله اور پر ور غانډه کی چشا نون ثقيله و خفيفه در امر و نهي په امر نهي کی باز آید ا محذوف شي کیږي واپس رسی لکه وګورئ استقیم کې خو نه و دا ټکه کنه استقیم خو اگر نون سکیلا درو زکه بیا ورکی واپس بیا رجوات شول استقیمن نبوي استقیم استقیمن لا تستقیم وکنه ای خور کې نشویل کنه نون سکیلا رو صبر کې لا تستقیمن گویند خامخته دا اجوبیه اسباب استفعال باب استفعال نه خي اجوبی وبید توخل غ استقامه ده کنه وزته ای خي الاستخاره استخاره کول طلب خیر کردن خیر غختل دی الله تعالی نه سیدا استخاره یستخیرو استخاره اصل کې څنګه استخیرا ایم په الف سره بدل کول جوړ شلو استخاره یستخیرو ی ولا حرکت مو خې تیر کو کنه ونه جوړ شلو یستخیرون یستخیرو تا اخر پر نس گردانو کې استخاره استخارو استخارت استخارت استخرنا سیدا استخرت استخرتم استخرتم یستخیر یستخیران یستخیرون تستخیر تستخیران یستخرنا ی ورکه ډیلیټ شو کنه مانس کې تا اخر چون استقام استقیم لکه استقام استقیم کې کوم گردانونه څه چلیدلی ماغه سید خودی کې اسم فاعل د اسم مقول کې پارخ جوات ورکی دغه اسم فاعل دینه چیرې استخارنه مستخیر مستخیران مستخیرون د سیدا او اسم مفعول نرسی مستخار د کوم شی په باره کې ته استخاره څه کړی وي د تل شي مستخار یوه خاص استخاره وکړه لکنه
چیرې دا غدو شونه کې زکوم شای خواخ کن استخاره کې دي زړه مایل شو چیرې دا شی متخلګي په دیم زړه سکون کوي نور کې دا خبر نشسته ته به خوب کې شر سیار کې ترونه مرونه کس دا فزول با کوستا او استخاره په خپل باندې کول شي بل چوګیا نشي کول اجوفي واوي اسباب فعال وز دی باب فعال د اجوفي واوي خایخه کنه اقام یقیم اقامتا دا اقام اصل کې څنګه او اقواما وکنه اصل کې ټیک شو کاف ولا حرکت مچاته ور کړه دی و ولا اقواما و ولا حرکت مکاف تیر کو کنه کاف ساکن د و حرف علت حرف علت باندې زبر زیر خوان نه کې د اصلي باندې خوان کې سیدا نم څه کله وا کاف تیر کو نو بهم دا واو چا سره بدل کړه کاله با قانون دی واجنه الف سره بدل کو کنه نه اقواما نه جوړ شولو اقامه د یقویمو اصل کې یقیم یقویمو وکنه و ولا حرکت مکاف تیر کو بهم د واو چې سره بدل کړلو ی سره ونه جوړ شولو یقیم اقامه فهو مقیم واقیم يقام اقامه فهو مقام الامر منه اقیم دا شای ودر واسیدا ونهي عنه لا تقم ما درازر منهم مقام د کوم ځکه سړی پوتې څه شي ته مقام یل شي سیدا لکه کوم ځکه تاسو پوتې وګوره دای تاسو مقام ده کنه اعلالات سیاغ د صيغه اعلالونه کول این باب د دی باب کنه بعینه غټه مغشون ده بعینه منه غټه مغشون ده اعلالات استقام استقیم هست سکم په استقام استقیم کې څه کیږي مغشه ته دی کیا کیږي سیدا غټه مغه پښوند ده هو به هدي مغه پښوند ده